السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پیغام گرانو قدر منو کتن کو دا مرستہ پروگرام سره یو ځل بیا زاستاسو قربا وحید خان تاسو سره موجود یم. قدر منو په نننی مرستہ پروگرام کې چې د موږ په ټانک خطا سیمه کې موجود یو. دې پروگرام کې لکه د نور کله په شان چې د موږ د داسې خاندانونو سره د داسې خلقو سره خبرې کو چې هغوی د ډیر زیاتو مشکلاتو سره مخ وي، د ډیرو سختو او ستونزو ډک ژوند چې دنو کوي. په دې سیمه کې هم داسې یو خاندان چې دنو میشته دی ژوند کوي چې مشر یې اوپات شوی دی، د کپالت ټولې ذمہ داری چې دنو اوس په یو ورکوټي 14 کلن یا 14 کلن ماشوم باندې چې دنو راغلی دی. دغه ماشوم سبق هم وایي، مدرسې ته هم ځي او مازیګر ټایم کې بیا پکوړې پخوي، پکوړې خرڅوي. د ډېر زیاتو مشکلاتو سره مخ دی، د ډېرو زیاتو سختو ډک ژوند چې دنو کوي. د نننی پروګرام کې د هغوی سره ستاسو لیده کاته کو چې څومره زیاتو مشکلاتو سره هغوی مخ دي، د هغوی روزمره معاملات څنګه روان دي، د روزمره ژوند ضروریات چې دنو څنګه پوره کوي، خپل تعلیم دپاره، د خپل سبق دپاره چې دنو هغه څومره زیاتې هلې ځلې چې دنو کوي. ورزو د دغه ماشوم سره چې دنو ستاسو ملاقات کو. قدرمندو دا چې دنو د اکرام الله کور دی، ګوري تاسو باران وریږي، خټې پکې جوړې شوې دي، نه خو پکې د ناستې زیشتې، نه خو پکې سم د ولاړې زیشتې. دلته گاونډ ته به چې دنو ورځو، باران وریږي چونکې، نو داسې سمځای ته به ځو چې هلته چې دنو زموږ ناستې هغه سیستم برابر شي او د اکرام الله سره چې دنو خبرې اترې وکړو. جی قدرمنو کتونکو، هم د دې ماشوم سره ناست یو او دا زموږ شاته به تاسو ته ښکاري چې موږ په یو ښځې کې ناست یو، یو پخه آبادۍ کې ناست یو. وجه دا وه چې د دوی کور چې کوم دی هغه داسې ځای پکې نشته چې موږ پکې ناست وي. بله دا چې باران ورېږي، نو د هغې له وجهې موږ وی چې داسې ځای کې کینو چې لږ شان هغه د باران د هغه نه چې موږ پوز یو. د دوی سره به خبرې کوو چې څومره مشکلاتو سره چې دنو اوس دوی مخامخ دي او د څومره مشکلاتو ډک ژوند چې دنو دوی کوي. اکرام داسې په لاره چې د راتللو، نو ډېرو خلکو راته وی چې دی پکوړې خرڅوي، ماشومان نور سکولونو ته ځي، مدرسو ته ځي، ته مازیګر ټایم پکوړې خرڅوي. ولې؟ ما غریبانان یو پکوړې خرڅو. ستا مشران نشته؟ نه، مشران هم نه. والد صاحب دی؟ والد صاحب دی؟ نه، والد صاحب مې نه. او پات شوی دی؟ او پات شوی دی. والی صاحب ستاسو کله وپات شوی؟ دا یو نیم کال یې وشکلو. ته یوازې که نور وروڼه دی، شتې یا خویندې؟ زه یوازې یم، وروڼه مې نه، یا خویندې مې شتې دی. څو خویندې دي؟ نه، خویندې مې دي. نو ته په خپله باندې سبق وایې که نه وایې؟ زه په خپله سبق وایم په څلورم کې. او خویندې هغوی سکول ته یا مدرسې ته ځي؟ نه، هغوی نه ځي. او ته؟ زه ځم. مدرسې ته هم؟ مدرسې ته هم ځم. نو دا پکوړو هغه درته چا وی چې ته ځا دا ټایم کې چې دنو کړې لګوه پکوړې پکې پخوه خرڅوه، مور درته ویلي وو که نه؟ په خپله سره دا احساس را پیدا شو چې اوس خو سیموارې زما په سر شوي؟ دا په خپله راته را دغه شکلو احساس وشکلو چې زما پلار مړ شو، اوس زه په خپله پخوم. نور ترونه دي؟ شتې دي؟ ترونه مې شتې دي. نو هغوی در سره تاون کوي که نه؟ خپل وس کوي. دا څومره وخت نه پکوړو کار کوي؟ دا ډېر وخت وشلو چې کوم تقریبا یو نیم کال به کېږي چې کوم به.
زما پلار چې کله مړ شو پاس نو بیا ما دغه کار شروع کړ. او والد صاحب به ستاسو څه کار کوو؟ هغې به همدا پکوړې پخوي. په دغه ځای کې؟ په دغه ځای کې. بیمار و که څه تکلیف و ورته څنګه پاتې شو؟ دا د شپې تشمې تیز ته راوتی وروسته پالی جواله. نو بیا ډایرک پاتې شو که څه وخت علاج کېدو؟ نه وخت علاج کېدلو بیا هم پېښور ته وړو، پنځه ورځې وشوې بس بیا پاتې شو په پېښور کې. پاکی خو به ډېرې پیسې رالی راغلي وي، پیسې والد صاحب سره وي ګټلې وي که نه؟ یو خلکو نه واخیستې؟ د خلکو نه واخیستلې، خپلوانو راسه لاس واړه. اوس ټولې ذمهداري ستا په سر دي، سکول ته هم ځې، پکوړې هم خرڅې، نو څنګه هغه والد صاحب چې څومره پیسې ګټلې پکوړو کې هغومره پاتې کېږي که نه؟ هغې نه ګټه کمه شوې ده؟ د هغې نه کمه شوې ګټه. څومره روپۍ به ګټي؟ ګټل پکې نه شي ډېر خاص. قدرمنو اکرام چې د نن راسره ناست دی، والد صاحب یې تقریبا یو نیم کال وشو چې وفات شوی دی. والد صاحب یې هم په کلي کې دغه خپل روزګار کوو، پکوړو کار به یې کوو، مطلب لږ ډېر دغه د کور خرچې چې دنو برابرولو، خو بس اچانک ورته پالو جو شو، د هغې نه پس علاج و، بیا چې دنو پات شو په علاج باندې هم چې دنو خلکو ورسره تعاون کړی دی، ډېرې زیاته خرچې پر راغلې ده، ډېرې پیسې ترې لګېدلې، مطلب چې هغه کمې پیسې وي هغه یې چې دنو په علاج لګولي. اوس اکرام چې دنو هغه د والد صاحب کار رامنې کړی دی، خو پیدا پکې نشته، بس صرف هغه ټایم پکې چې دنو پاس کوي. مشکله به وي د کور ضروریات وي، نه خویندې دي، یو والده صاحبه ده، یو اکرام پخپله دی، د دوی کپړه پیزار دی، د دوی خوراک دی، کله کله انسان وي بیماریږي، د دوی علاج وي. اکرام دا هر څه څنګه برابرېږي؟ دا خوراک ستاسو کپړه پیزار د خلک امداد کوي لاس راسه نو د خلکو تعاون در سره وي که نه؟ تاسو چاته وایي که پخپله درله در پخپله راکوي؟ کله بیماران شي نو بیا څه کوي؟ نو خلک راسه امداد کوي چې راوړي بس بې پاکې باندې علاج وکړو. کور به خپل دی که چېرته پردي کور کې یې؟ خپل هم نه دی، پردي کور کې یو. نو کرایه ورکوي که اسې پکې؟ اسې پکې یو. کور یې درته اسې درکړی دی، کرایه درنه نه اخلي؟ نه، اسې راکړی، کرایه را نه اخلي. او په دې کور کې د وخت نه یې که اوس اوسله راغلي؟ اوس اوسله راغلي. دې نه مخکې په بل ځای کې وي؟ له دې نه مخکې په بل ځای کې. نو ستاسو د کور به داسې ماهانه څومره، مطلب ځمکې هم نشته دی، اوړه به اخلی، چینی به اخلی، غوړي به اخلی، دغه شان نور شیان به اخلی، نو څومره پیسې به لګي؟ پیسې خو سړي ډېرې لګي، تقریبا داسې ډېر شی لګي سړي، مطلب څلوېښت پنځوس زره روپۍ میاشت به په کار وي؟ دقرنګ په کار وي. او که په دې کې څوک بیمار شي نو بیا به پکې مطلب ضرورت ډېرېږي؟ بیا پکې ډېرېږي. کرام اکثر داسې وي ماشومان په دې سیمه کې، هغوی سهار وخت سکولونو ته ځي، بیا مازیګر ټایم کې لوبې کوي، ته سکول ته لاړ شي، مدرسې ته هم لاړ شي، خو مازیګر ټایم کې بیا دا لوبې په ځای باندې ځي، او هلته هغه خپله غریبي کې کړېږي نه نورو وړو پسې؟ ولې کړېږم پسې خو دا ما ته راوښتي ده. د والد صاحب چې کله دی و نو لوبې به دې کولې؟ لوبې به هم بیا کولې. قدرمندو زما همیشه کوشش دا وي چې څوک دومره مجبوره نه کړم چې هغه یا داسې حد ته ونه رسوم چې هغه د سترګو نه اوښکې روځي. معمولي شانې پوښتنه، مطلب زما کوشش دا و چې دا به ماته د دې جواب ډېر په حوصله کې راکړي چې مازیګر ټایم نور ماشومان داسې وي چې هغه لوبو ته ځي، خو اکرام خپلې غریبۍ دپاره چې دنو ځي او هلته کښېني، پکوړو ته پکوړې خرڅوي، ماشومان به راځي، مشران به راځي، هغه به چې دنو اخلي کړېږي په نورو ماشومانو پسې ده، چې کاش که دا هم دغه شانې لوبو لتللې، یا چې دنو ټیوشن لتللې، یا د ملګرو سره چکر مکر لګولې مازیګر ټایم کې، داسې آوټینګ یې کولې. دغه خبرې چې دنو د اکرام سترګې راډکې کړلې، ځکه چې والد صاحب کله و نو اکرام به هم د نورو ماشومانو په شان لوبو لهم، تو چکر به هم لګو، او چې اوس والد صاحب نشته نو ټول کور ذمهداري په دې ورکوټې ماشوم باندې شو راغلي. تاسو ته به پته لږې اندازه کولی شئ دا ماشوم
د دیارلس څوارلسو کالو عمر دی، د دې نه به زیات نه وي. او په دې عمر کې دومره ذمهداري چې راشي او د سختو ژوند شي، د مشکلاتو ژوند شي، او بیا د والد صاحب یادونه شي، نو چې سړی جاړي نه نور به څه کوي. الله دې وکړي چې دوی ته چې دونو هغه وشي، د دې الله تعالی په روان امتحانونه آسان کړي، دې سختونه وځي. اکرام، موږ به هم درسره انشاءالله دعاګانې به کوو چې دې سختونه تاسو اوسې ډېره ګرانه وي، والد صاحب یادونه وي، خامخا خبرې یادېږي، د هغوی هغه کله کور کې راشي، پلار سره ماشومان کینی، خبرې اترې ورسه وکړي، هغه ټول هر څه یادېږي. خو داسې څه نصیحت درته والد صاحب یادېږي چې هغه برته وي چې بچې چې غټ شي نو داسې به جوړ شي، دا به وکړي، دا به وکړي، هغه راته یادېږي. څه به وایې درته بابا؟ راته وایې سکول ولې افسر به درنه جوړ شي. هو اوس ډېره غټه خبره ورته کړې ده چې سکول وایا لوی افسر به درنه جوړ شي. اوس والد صاحب ته کېدای شي دا به پته نه وه چې زما به څومره وخت دوی سره نور پاتې وي. خو د هغه به دا خیال و چې زه به سخته تېرم، په ده باندې به سبق ووایم، او ده ته هم وایي چې سبق په ایمانداری سره ووایه چې لوی افسر درنه جوړ شي. او بیا هم اکرام هغه خپل کوشش پریښی نه دی، د والد صاحب په غیر موجودګۍ کې اکرام سبق هم وایي، او زما په خیال دغه اراده به هم پخه وي چې لوی افسر به جوړېږي. اراده دې شته اوس هم چې د بابا هغه کوم ارمان دی چې هغه به پوره کړي؟ هغه به پوره کړم انشاءالله. ډېر د غریبۍ ژوند وي، دا تاسو چې کوم کور کې ضرورت وي، یو بل در سره تعاون وکړي، کله داسې وشي چې ستاسو ضرورت وي چاته ویلې نه شي، نو بیا څه کوي؟ بیا خلک راڅخه امداد کوي، په مازګر کې خلک څه راوړي، خلک امداد راڅخه کوي. کله خپلو کې کینې نو ټولې خویندې کینې، ته کینې، مور دې کینې، نو داسې څه خبرې کوي؟ په پلار ورسره خبرې کوو، هغه ویل داسې به راته ویل، داسې به راته ویل. دا ټول تاسو دا خبرې کوو؟ دا ټول کوو. او مطلب دا چې تاسو بهر ورځ دغه رنګ جاړي؟ هره ورځ خلک بس خپه شي، جړا وله ورشي. چې کله دومره خپه شي نو یو بل ته حوصله ورکوي؟ بیا یو بل ته حوصله ورکوم. ډېر ماشوم یو ډېرو سختو سره مخ شوی، څوک دي داسې چې هغه تا ته حوصله درکوي، شاباسي درکوي چې شاباس بچي؟ ماما دې دی، تره دی، مور ده چې هغه درته وایي چې شاباس خیر دی؟ مور مې ده، او خیمېدې غم راته وایي. څه درته وایي؟ چې زه خیر دی، سخته ده، تېره که، انشاءالله غټ به شي، دا به هر څه آسان شي. دغه رنګ راته وایي. داسې کله انسان دی بیمار شي نو بیا څه کوي؟ بس کور یې که نه، بیا هم په هغه بیماری کې پیکوړو ته بیا بیماری کې پیکوړو ته وځم. او علاج؟ علاج راله مې اوښې کوي. مطلب اوښې چې دونو شته تاون ورسره کوي، خو دلته دا سیمه داسې ده چې ټول بس زیاتره خلک غریبان دي، د هغوی به ځان له کوشش خو کوي، خو ضروریات د انسان خپل نه پوره کیږي، نو د بل بچې دنو څه پوره کړي. خو بیا هم دغه اوښې ته هم چې دنو داد ورکوي چې هغه په دې سخته کې د اکرام سره چې دنو ولاړ دی، دوی د خاندان سره ولاړ دی، دا سختې ورسره تېری. کله مور چرته غم خادۍ لځي، دلته خو رسمونه رواجونه هم ډېر زیات دي، هغه غم خادۍ د خلکو سره کوي؟ ځای راځي خلکو سره؟ هغه د خادۍ ورسره کوي هر څه. او بله، زمونږ د دې سیمو کې د خلکو یارانې دوستانی ډېرې وي، ستا د پلار به بابا به هم د ډېرو خلکو سره تعلق و، هغه خلک دې خواله راځي؟ هغه خلک مې خواله راځي. نو هغوی څه تعاون کوي در سره؟ هغه راڅخه کوي. د بابا ټول دوستان پیژني؟ هغه نه پیژنم. مخکې به چې کوم راتلل؟ مخکې به چې کوم راتلل هغه نه پیژنم. چې راشي هغوی درته څه وایي؟ څه دغه رنګ نصیحت درته کوي؟ څه داد درکوي؟ حوصله درکوي؟ حوصله راکوي. او بله دا چې کور کې کارونه ټول د مور په سر دي، که خویندې کوي که نه، ته ورسره هم لږ ډېر کارونه کوي؟ زیم ورسره کوم. ورسره دي کور کې څه کارونه ستا په ذمهداري دي دغې نه علاوه؟ ماشین له وړو وړو، د هر څه دا پیکوړې پخو مازګر کې. بازار نه؟ بازار نه، سودا راوړم. تاسې کله دی دا ارمان کړی دی چې کاش که زما یو مشر ورور وي، دا ټول ذمهداري د هغه په اوږو وي او زما په اوږو نه وي؟ دا ارمان مې کلی دی.
کیری بیا سبق کی تکړه ای کنه ا گزارا کوم پور کی واپس سبق ګوري ا بیرته ګورم پدې پکړو نه تراشم په ماخام کې نو یادې کی درته او ډېر ماشومان داسې وي چې هغوی ډېرو خو سکولونو ته ځي هغوی پسې کله کړې کې چې زم داسې ښه سکول ته تللې وي په ښه ګاډي کې ګرځېدې په کړې یم پسې قدرمنو اکرام چې دینو سبق وایي او والد صاحب یو پات شوی دی د نهه خویندو د اورکوټې ماشوم دا واحد ورور دی خپلې مور واحد چې دینو دا سهاره ده چې بس د خپل بچی ته چې د ناسته ژوند کوي او سلام ورکې مرستې مور سره کوي سختو ژوند دی په مشترکې چې دونه تیرې اکرام خپل کوشش کوي زه دا دور کوم اکرام ته چې دا په دې عمر کې چاته لاس نه نیسي چې مال راکا چاته سوال نه کوي والد صاحب هغه کار رامنې کړی دی مازیګر چې راشي نو بس ځي پکوړې پخې هغه چې دنو خرڅې چېرته څه سل اتیا یو نیم سل روپۍ به ګټي اکرام څومره روپۍ درته روزانه پاتې کیږي پکوړو کې دغه یو نیم سل او سل دا پاتې کیږي نو په دې باندې بیا ته څه کې کور کې مور لور کې سودا پې وړي سودا پې راوړم بیرته چې کله بهر وځي نو کور نه درته څه ډیمانډ وشي چې دا به راوړي دا به راوړي دا به راوړته وشي داسې کوم قسمه سودا ته وړي زیات تر دا وړي دي پکوړه او دا رنگ دی دنیا ده دا غنر څه سودا ده او دا کور کومه کومه سودا ته وړي پیاز دی ټماټر دی ولوګان دی دا خامہ خسته بس دا زما په سر اوس چې څنګه باران دی داسې باران کې ستا کله کار نه چلیږي نو بیا څه کې دغه ورځ به کور کې ناست یم کتابونه ګورم مطلب هغه یو نیم سل روپۍ بیا میلاو نه شي ډېر ګران ژوند دی د اکرام زمونږ کوشش کوو چې ډېرې خبرې ورسره وکړو خو انساني فطرت دی کله داسې خلک وویني نو هر انسان خفه کیږي تاسو به هم ډېر دردېدلي ډېر به خفه شوي په زړه کې به مو ورسره هغه یو قسم د رحم دلۍ هغه احساس چې دی نو ډېر زیات شوی وي که دغه قسمه فیملی سره تاسو خپله رحمدلی ښایي یعنی د هغوی سره تعاون کول غواړي هم د دغې دپاره دا پروګرام چې دی نو شروع شوی د مرستې په نوم باندې د پیغام ټي وي نه چې داسې خلق چې هغه په دې معاشره کې موجود دي د چا ورته نظر نشته د چا ورته پام نشته چا ورته فکر نشته یتیمانان دي غریبان دي د غربت سره مخامخ دي او ډېر سخت ژوند چې دی نو دوی کوي ډېر د مشکلاتو ډک ژوند کوي زمونږ په دې پروګرام کې دا کوشش دی چې د دې خلقو ته د نور خلقو د هغه خلقو چې هغه شتمن دي خانان دي ملکانان دي مالدار خلق دي چې د هغوی ورته فکر راوګرځي که د دوی سره تعاون وکړي جی کتونکو د اکرام سره زموږ خبرې روانې دي کو به ورسره خبرې خو بس داسې وکړو چې لاجواب یې کړلو چې اکرام د څومره مشکلاتو سره ژوند کوي کوشش کوو حوصله کوو چې نورې خبرې ورسره هم وکړو خو دا چې د چا په ځای کې مونږ ناست یو د چا په بیټک کې دا کاکا جی راسره د دوی سره هم چې دنو لږې شانې خبرې کوو چونکې اکرام د دوی په ګاونډ کې ژوند کوي د بل ځای نه دلته راغلي دي چا ورته کور ورکړی دی کرایه ته نه اخلي ورته وایي چې زه اوسېږې په کې هغوی ته احساس دی چې دا چې دنو غریبان دي دوی نو مونږ څه غواړو یا څه به ترنه واخلو هغوی هم مونږ مننه کوو چې دوی ته چې دنو دغه رنګ بغیر معاوضې کور ورکړی دی نو د حاجي صاحب سره هم خبرې کوو چې دوی څومره ګڼي چې اکرام د سختو ته به کم نظر ګوري او څومره مشکلاتو سره د دوی دا ګاونډیان مخامخ دي حاجي صاحب تاسو راسره خپل تعارف وکړئ ستاسو نامه څه ده ما نوم محمد ظاهر شاه دی محمد ظاهر شاه صاحب تاسو دا ماشوم اوس اوس ګاونډ ته راغلی که مخکې نه دلته وو دې زما خیال دی دا دوه درې کاله خو وشو ډېر زیات مشکلاتو سره مخ دي او نو دا د چم گاون خلق او هغه خو وی چې مرسته را سره کوي خو کله داسې ضرورت وي انسان وي خبر تی نشي خو چې کله خبر شي نو بیا ورځي ورته درې کوي الحمدلله بیا مخ مخ دي چې زما څه د وس د سکیږي ناغه منډ تر لوس ز کومه خپل خپلوان دونه می مسره کوي خو یو کور وي بل کور نه نه به دیږي مونږ ځان غریبارانی پوهې شو
والد سبی چکل وپات شو تاسو په کلی کې وی هغه ټایم کې چکل په دوی غم او تاسو ور سره وی الحمدلله ولی وسرنه الحمدلله او ډیر خلک ډیر د غم کوي خامخ چې شې دغه ورکوم داسې په دې کلی کې خو به نور هم داسې غریبان وي خو مالدار خلک به پکې هم وي مالدار غول پکې نشته ټول غریبان هم نشته ټول غریبان مالداري را پکې نشته داسې خامخ مطلب د هر چا د کور ضرورت ډیر په مشکله پوره کیږي او کنه ډیر په مشکله پوره کیږي دی خواران څه بس اجي سب اکثر ماشومان وران وی روانی کې ډیر زیات کرام ماشوم دي چرته چم گاون خلک ته گیلې کې روانی خونه کوي نه الحمدلله لو صبر ته چا څه گیلې بلی نه دي کړی نه ما خیال دی وته نه خوند دي نه ټول کشرې دي بس دا دي نو نو صبر چا سره دا غند کړو خوند دې مډېره په پرده کې دي مور دا هغه ډېر په پرده کې ده دا د خټو کورې دي زما د ترزی د هغه په کور کې ډېره دي کور ورته هم ستاسو ترزی ورکړی دا خو هم غټ کار په خپل هغه خوار جوړ کړی دی پلار یې چې ژوندی و هغه د دې مور او پلار به جوړه اوس څه لږه ډېره خټه به یې کوله دا نوي کلي نه راغلي دا هغه نوي کلي نه نو دا ځای جوړ کړو بس بیا پکې هغه نصیب نو هغه دنیا نه لاړه دا پکې پاتې شو اوس تاسو څه ګڼئ چې دوی د څومره سختو سره مخ دي جی وایم اوس تاسو څه ګڼئ چې څومره سختو سره مخ دي د دوی چې کمزوریات دی هغه به پوره کیږي که نه پوره کیږي نو الله رب العزت به پوره کوي او خامخا ډېر تکلیف دی تقریبا حرام ډېر عاجزان دي د دې نه عاجزان ځکه نه یم چې بنور څوک نه دي حاجي صاحب وایي چې الله تعالی به پوره کوي غریبانان دي ډېر عاجزان دي او د دین زګنیوم چې بده چم گاون کې بنو راجزان نه مننه کوه جی سب چې تاسو زموږ سره خبرې وکړلې هم د دوی په دی اوجره کې مونږ ناست یو وجدا و چې د اکرام کور چې کوم دی هغه د خټو نه جوړل د ناستې زی په کې نشته باران وریږي نو دا جی سب د اوجره ته چې د اکرام مونږ راوستل دلته مور سره خبرې کولې کتونکو د پیغام ټی وی د طرفه اکرام الله ته چې دینو د مرسته پروګرام په بهاب باندې دا چې دنو د روجې پیکیج به ملاویږي ورکو به دوی ته زموږ سره سره خلکو چې دنو تعاون کړو دا غوی په تعاون سره چې دنو دوی ته دا پیکیج د رمضان پیکیج چې دنو موږ ورکو اکرام دا د رمضان پیکیج د تاسو خو ضرورت ډیر دی زما په خیال تاسو ته په هر هفته کې داسې پیکیج پکار دی روزانه ورته داسې پیکیج پکار دی خو بیا هم زموږ د طرفه دا ورکوټ شان کوشش وو تاون را سره خلقو کو تاسو تم را ورسو سبا وای غ خلقو ته الله دې ورسخه کی چې دای منګ لا راوړل د پیغام ټی وی د پار ډیر شکریا ادا کوم چې دای منګ لا راوړل او که کسان شکریا ادا کوم چې دای منګ لا راوړل اکرام الله ته چې دنو د پیغام ټی وی په هغه سره او مرسته پروګرام په بهاب باندې د مختلفو ملګرو په تاون باندې چې دنو د رمضان پیکیج ورکو داسې نور هم زمونږ په دې ریا کې په دې معاشره کې زمونږ بلا شي دغه شان غریبان موجود دي چې هغوی د ډېرو سختو سره ژوند کوي د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي تاسو په خپل هم کولی شئ چې هغوی سره دغه شان تعاون وکړي مرستې ورسره وکړي او تاسو داسې هم کولی شئ چې زمونږ سره چې دنو تاسو رابطې وکړي او که نقد وي مالی تعاون وي یا دغه شان څه پیکیج تیاروي کپڑے پہ زار تیاروي او موږ سره رابطې وکړي نو دغه شان ستاسو دغه تعاون به موږ داسې ضرورتمندو او داسې قسمه خلقو ته چې دنو رسو د رابطو لپاره تاسو چې دنو ډایل کولی شئ یا چې د موږ سره رابطه کولی شئ په دې نمبر باندې کمی چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري بسم الله الرحمن الرحیم امیر رحمان صدر سینئر نائب صدر تاجر برادری د پیغام ټی وی ډیره ستاینه او ډیره شکریا ادا کوم چې زمنګ په دې علاقې ترال او دا خلکو سا چې دا غي د الله د اسرینه بغیر ساسرنی دا غي سه مرسته وکړه د دې مرستې پروګرام موږ ډیره ستاینم کو او د دې شکریا ادا کوم او دا د قران پاک حکم دی
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان. يعني ده خير بكارونو كده يوب المرستة كوي أو ده بدای په کارونو کې یو بل مرسته مکو. دا د قرآنی حکم دی، دا د هر مسلمان فرض دی چې د خپل چاپیرچل، د خپل گاونډي، د خپل غریب ولس سره مرسته وکړي. نو د دې پروګرام د مرستې موږ ډېره ستاینه کوو، ځکه دا به اویرنس په عوامو کې پیدا کړي او د نورو خلکو نه موږ دا هیله لرو چې دوی به په دې پروګرام کې برخه والي. ډېره مننه. د اکرام ارمان دی، د پلار ارمان دی چې سبق ووایي، افسر جوړ شي. که دا څوک وي چې هغه د اکرام دا فیملی سپورټ کړي، اکرام باندې سبق ووایي، افسر ته نه جوړ کړي، زما په خیال دا به بیا د هغه دپاره د ټول عمر چې دنو ګټه وي. اکرام به هم کله د هغه احسان چې دنو بیا نه هېروي. په دغه غرض باندې چې دا پروګرام شروع شوی دی، که تاسو هم د دې اکرام د دې اوښکو سره ستاسو په سترګو کې مخکې راغلي دردیدلي پې خپل هغه هغه درد مو زیات شوی وي، خپه شوی پې او ورسره مرسته کول غواړي، نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري. په دې باندې چې تاسو رابطه کولی شئ، که دوی سره مالی تعاون کوئ، که دوی ته حوصله ورکوئ، که په خپله راځئ دوی سره ملاوېږئ، که دوی له چې د نو څه کپړه پیزار رالېږل غواړي، نو د اختر ورځې را روانې دي، تاسو دوی سره دغه قسمه تعاون چې د نو کولی شئ. په سکرین باندې چې کومې نمبرې دي، په دې باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ. د بل پروګرام پورې چې د نو خپل کوربه وحید خان ته اجازه ورکړئ. الله پامان.